والی سیب دا سی خکل حکومت تو چه که دی پکری تا سو سی دو سر دا چناران بلی دلی بلکل دا چناران چی دی بلکل و جه چنارانو که دا چناران دما پا مخی نال سی نو دا ستاسو علاکا پختانو دا سوات او دا بنیر دا ستاسو مشاری یا با یو شی بای کهو چه تو غریب سڑی بای بیا منو افتان تا دوی دل پیسی وار یو ارز پا که دا سی کارو سی چی والی سی با پا چکر ہوت نو خانو والا والا دا مان کورٹ پا دی مخی السلام علیکم گرانو قرمونو کتن کو زیم حویس احمد خان یوسف زی ملګرو نن با تاسو ته یو عجیب او ډیر پخوانی تاریخ خایو ډیر مشران مر سره ناشتی او هغه اجرم راتنن ملو شوی دا پایګي به تاسو ته د پخانی کم تیر شوی وخت کم دی د والی سوات داغي په باره کې هم تاسو نه کو ملګرو موجود دي نن په شریعت رب کې دوی دل د چکم مشران ناشتی دوی سره خبرې اترې کو دنیا ګلونه مشومان مر سره ناشتی او سپینګری مشران مر سره ناشتی نور د سوات نیوز ټیم مر سره ناشتی ټول سره باندې چل خبرې اترې کو او سپیشل نن زم کم ملما چې کم دی مشر ملما نو هغه سره خبرې اترې کو دا غوینه به د شریعت رب په حواله باندې او د والی سوات په حواله باندې پښتنې کو د ټول نمخ کې خو بابا خپل په جنګلو زم دي مینوالو سره وکا جی زه دې د مانو ما جړ دې جی جی د شراترب او سې دن کې جی جی او دې شراترب ته وای شراترب جی شراترب د ته پدې وای چې د منځري او طرفو جی جی پدې کې منځري و د پوخا په زمانہ ښه جی ښه نو دې له نوم د شراترب زکه خو دې خو مطلب د منځروز دې د منځروز دې جی په دې رحمت شه بیا باندې په دې ملک باندې حکومت ته د والی سوات او د باچا صاحب راغلی زما په وخت کې نو هغه جی ډېر ښکلی حکومت و د هغو په وخت کې امن و دا ځنګل چې کم دی نو دا امن و بالکل ښکلی په دې بانډو کې به خلک اوسېدو او مالونه به ساتل په کې ښکلی ژوند دی رو زندگی وجه دا وه چې د والی صاحب داسې ښکلی حکومت و چې که دې فکر یې تاسو سیدو سره دا چناران به لیدلي بلکل دا چناران چې دي بلکل په دې چنارانو کې دا چناران زما په مخ کې نال شوي ښه جی ښه او دا والی صاحب ځان له دغه دفتر جوړ کړی د باچا صاحب کور چې و نو هغه اغبه ورته وی په هغې کړې جی جی بیا والی صاحب دغه ځان له جوړ کړه او باچا صاحب ورته خپله اوده واله کړه جی جی چې دا حکومت په د دی د سوات او د بنیر او د ټولو ملکونو جرګه راغونډه کړه جی دا بس تاسو ته په دې حواله خبره کوم چې دا زه کچم په هغه وخت کې نو زه په دغې جمع کې نه وم خو دا زه خپل پلار د خولې خبره کوم ښه جی ښه زما پلار وایي چې دا ټوله جرګه د سوات او د مونځیر باچا صاحب راغونډه کړه او د اخبار په ډاګ کې کېنوله او موږ نوکرانو نو چې کېنولې نو خلکو ته یې وویل چې زه اوس داسې کوم چې زه سپین ږیری شوم او زه دا ستاسو حکومت چې دی دا مشري دا چا ته حواله کوم نو خلکو ته ووی جرګې چې دا والکه جی ته دی خپل زوی ته ولیات صاحب ته ده ته به یې ولیات صاحب وایي هغه وایي داسې وکړه ما وایي صاحبه داسې وکړه تاسو به خوشحاله یې جی موږ بالکل خوشحاله یو او زموږ به دما دې پرې توی دا خپله مشري به ده ته واله کړي باچا صاحب وایي چې داسې کار وکړو چې هغه دا خپله پټکې راواغستو ښه جی ښه او والی صاحب سره دغه سې ناستو او دای دغه په سر کې خو ولیت صاحب په سر باندې جی او ولیت صاحب به ته وي او جی او بیا والی صاحب شو ښه جی نو دا ستاسو لکه پښتنو د سوات او د بنیر دا ستاسو مشري تاسو په وینا مار واغستا او دته په سر کې خو ها دې به ستاسو د دینه پسته مشر کده تاسو ته وې جی چې لکه دما د پلار ولې بیا به ما ولې دا به دې وکړم دما د پلار د خولې دا خبره وه جی او په خپله په دغه ورځ په سیدو کې وم خو لکه د دغه هلک نه به لوکوټې غاټوم ښه جی ښه دومره وم جی جی نو والی صاحب ته حکومت وه هلکه او داسې ښکلی باډي ګارډ پوه د والی صاحب په دې ټوپو کې به هغه د توس بڼه د هر اردلي په ټوپۍ کې وه ښه جی نو چې تا به اردلي به د هغه وو نو ته به پناه کېدې د یو ځای پورې تا به سې کوو جی جی چې دی به دومره ښکلی وو په هغه دغه کې په هغه اردی کې او هغه کم د چې په ټوپۍ کې به بڼه ډکېده نو چې مازیګر به شو په سیدو کې نو دغه چنارانو سره که چې فکر یې هلته اوس پایان ولاړ دی خو ډی اس پي دی په کې که څوک دی بلکل ډی اس پي هاوس دی او دا د هغه لار و دفتر ته د کوزېدو او په دغه دروازه به راوت ښه جی دې ته به یې کوکړۍ دروازه وي کوکړۍ دروازه
او هغه طرف ته چې اوسې دوه غړې ته هغې ته څه بل څه نوم چې مازدیګر به شه پنځه بجې به شو نو هغه به وته په چکر نو چې د سیدو د تڼهدار به راووته په اوږدی کې هغه بدرېده سیټي به یې ووهله که نه نو سی به د خوځاخېلې پورې او د لنډاکي پورې به دا روډ داسې خوشه پروت و چې تا به وایي چې په دې ملک کې اډو څوک شته نه نو دا اوس کې پکې دا سپایان پولیس ولاړ نو په دې ځای به باډي ګارډ ناست و هغه ته به د هغو موټر ولاړو او د ولي صاحب موټر به په دې کوکړه دروازه وردن نه شو نو دنډه به برنډه کې به ودرېد نو هغه ته وخوت نو سیدو غاډ ته په دې دروازه به ووت چې به ووت نو دلته به پسې دې باډي ګارډ ته خپل ورخوشه کړه هغه به جنډړه پیدا چې په لارې کې خو څوک نه شه مجال نشته نه به شه ټینګېدی یا به واړه بول چا کړي وو د روډ په غاړه ده به ولید یا به یو شی به یې کوه چې څوک غریب سړی به بیا مون نو کپتان ته به یې دله پیسې ورکړه بنگلے چیری دا اس نوی یو کس هغه به درز او دا غشان او دا راټول کړو یو بوجه کې به واچو جی جی نه بوجه به سات اچول یو د دې ټیم به ته معلومو نو روان به جی نو کلب سے نو موٹر بھی ہوتا ادھر ہو ہاں جی ہاں دفعہ کپتان تو بدلے پیسے ورک نو آگا پاگیا دت سے ہو کل بھائی بھیا روڈ کے جان کار کا ہوتا کل بھائی بل ہوتا نا بالکل تین سو روپئے بھی واپس یہ رز پکی دا سے کارو سے کہ والی سے وہ چکر ہوا تو خان والا والا مان کوٹ پہ مکھ کے موڑ کے دیا خان کا پہ دے دیا کہ مکھ لو رہا نہ سیپی چا پہ موڑ کے ورو وته دا غړي وخان دا روان یو هغه ته موټر ودر په دې ډېر خپه کېدو خای دا په کوشو دی وای وال وای وال یو انا ټیان بو دا خو هغه وخان ول چا یو دې لټي پروت دا چا بل دې ټول خپه شو وی وی سواد کې میا ګل شتا امون به سبا خپل ته پوسو خو یې کا پرې دې پرې خو دې خبره خلاص لاړه ته پم نه دا اډر والی سے پوکو چتا سو دا کسانو وای دا کسانو وای او بیا هغه دا والی سے د شکل نه ولې ها نه پیدا بالکل دوه چې موږ به والی سے ته سار پیش کی کو تاسو پوهې ګم دا او یې پرې دی الکا یې سبارش نه بیا هغه رااله کدا خلق دون نه ودن دون خبرې نه دون یو طریقې او دا هو کدا سلامیانو کې ځان ولیکو او دا خبر دا خپل رپورت والی صاحب ته کوي بالکل ها پوه شو دا خدي چې او ته وی موږ پروندې سو والی وسر یو د سی قسم کسان وسر ور دي نه او خو دا والی صاحب دی چې جرم بد ما جوړ لګي هغه نور څه مصیبت ته پېښ کی تخت یې سي نو خان ور لګ دی نه لاړ او دا اړای والی وګه دوه هي دا د سې دا بلا سره روان ها غلط لاس بلا سره تړې باغ نه مانا او هغه به د دې نه هغه د دې لپاره به هغه کوشش کوو چې لکه په یو مور کې ناڅاپه چې دی راووت که نه د ده به مخې له شیشې راته یا به بې لاسه وو یا به هغه یو په دې ډېر خفه کېدو د دې نه د یوې تڼې نه د بلې پورې دا به د دې تڼهدارانو ذمهواري وه چې د له مخې له شیشې ورنه شي دی خفه نه کړي ده ته تکلیف ونه رسي په خوش شي موټر والانو خپلې جنډه بړه پیدا او دا جنډه وه په هغه وخت کې کومه یوه وه دا به داسې ما په خیال خو پاکستان جنډه به ونو یرمې دي د بادشاه صاحب هغه جنډه چې وه نو خو وروسته د هغه د حکومت نه وروسته هم بیا د هغه وه ښه جی ښه نو خړه غوندې کپړه وه جی جی او دا چې پاکستان جنډه به یا بس وه ډېر ښکلی وخت اوس بله وره جی جی چې کله ایوب خان صدر و نو هغه خو د ده سره والي صاحب سره ډېر نږدې اړیکې وې هغه به راته دلته ایوب خان خو بیا خپل دوه لوڼه د ده زوی له ورکړې ورکړې وې جی بالکل نو په دې سیدو کې موږ کار کوو ښه جی ښه نو هغه ایوب خان راغلی و دلته نو ډېرې ورځې وو نو ماښام بادیګر په پنځه بجې به دی واته جی جی نو موږ به هغه کار په کنده کې کار کوو د دې سیدو هسپتال نه غاړې ته ښه جی ښه موږ به سبا نه ځان له وکتل روډ ته به راښکاره شو چې پنځه بجې به شوې ښه جی نو د هغو به درې موټرې دي یو والي صاحب او د ایوب خان صاحب درې موټرې به وې تورې ښه جی ښه
اپاغا تور و موٹرو کی با تور اگا سڑی چوک تول یو شارت کاری دا پرخ پہ سڑی نے شکوایا سڑے سڑے پی جنی ویدہ پلانکے ویدہ پلانکے بلکل آگے کے بوتا دا دری موٹری چیر ہو دے دے تول سڑی یو شارت کاری دا بل بیدا کار کہو چے دا دری موٹری بور خوشی ویدہ ساتھ پا بسے دا گا باڑی گاٹو خالی دا دری موٹری با دیا سدو اسپتال سر را خوشی دا یو با دیسے تو دا بل بر اس پہ کین دو دیسے با تو دیا با دیا رس پہ کین دو دیا با دی منتی کین دو خواہ دا بڑ با پہ دی لاری روانو دیا گا با دیسے ما دا کولا کانا جتا با وی چی دا ما سر اس پل موٹر وی دا پا دیو بار پسی وی چی بلکل دا تا ما شمی لی دے بلکل دیسے خوکول دا گو آگو با کسانو با ٹولو دیسے او پٹکی پا سر خو جو خوکولی تو کاغا عزت واغا خوان بتا ویم دا غیر سے مثال نشتے بلکل ډیر خپل وخت او ډیر خپل ژوند تاسو ډیر خپل دور او ډیر خپل ګران قدرمنو کتون کو واقعي دل په ډیر ټیم په کار وی چونکی وخت دومره اجازه نه راکې او ډیر خپل خبره چې په ډیر خپل هغه په خانه زمون تاریخ چې کم دی هغه مونږ ته وي د پښتنو تاریخ او بیا د ولی سوات چونکی مونږ نن په اولنی ځل باندې خپل هیستوري چې کم دا هغه ګورو زما په خیال چې په کتابونو کې هم دومره ریلیټی نه لیکل شي څنګه چې مونږ په بریراس اورو خو چونکہ ٹائم اجازت نہ رکھے ان شاء اللہ بیا په نورو پروگرامونو کې بیا تاسو سره ملاقات کوو بیا به داسې یو ښکلی حجره به جوړو تر د هغه ټایمه پورې خپل کوربه وسمت خان یوسف زلی اجازت ورکړي د خدای په امان.